السلام علیکم قدرمنو په تاسو مزار کې په چینار کې اول انبوکسینګ دی د سلاجیت والا صدا سلاجیت چې کوم دی او خاص کر د پخواني زمانو والا ته چې کومې مو بډګون دی هغوی ته به ښه پته وي د سلاجیت څه هغه یو ماشي څه دې ته زه ورته خپل ښه پوهېږئ چې دا پیور سلاجیت دی او دې کې چې کوم دی تری پیس کې مو سره راځي د هاني سلاجیت دی مو سره یو بل هغه شته دی چې مو سره 1 پیک کې راځي هغه دا دی او ډیلیوري چې کوم دی آل پاکستان چې کوم دی تاسو ته به میلاویږي په خپل هوم نمبر نه به تاسو ته ډیلیوري میلاویږي به درته مو سره خوږ ملګری زین رضا د دې زین به یې نه مو واخیستو د پوره پیکټ مو واخیستو او زین به یې راته دا یې وویل چې مطلب آوټ کنټري کې چې کوم خواهشمند دي چې کوم کسان دي هغه مو سره رابطه کولی شو هغه ته به میلاویږي هوم ډیلیوري او سلاجیت خو یو داسې سلاجیت دی یو عام سلاجیت وي دا پیور دی برادر دې چې ډېر محنت کړی دی چې زین به یې تاسو سره جامع لګوه کي زین به یې لږ ورته څو خبرې وکړه مینهوالو ته السلام علیکم زه یم زین رضا بیسیکلی زه هم یم کور مینه یم دلته کې ما برانډ لانچ کړی دی اسلام آباد کې اسلام آباد کې مثلا د اول پاکستان کې دی بیا آل ان ورلډ دی ویلي چې دا زه مختلف کنټریز ته ډیلیوري کوم د کې پاکستان کې اوس ما لانچ کړو دغه شی او پاکستان کې ښه پوزیټیو رینګز دي مونږ ته دا زه سوچ ګلګت نه کوم د کوم شلجیت دی بیا شلجیت کې ما درې موډیول انټروډیوس کړي دي مارکیټ کې هغه کې شلجیت دی پیور شلجیت دی بالکل 100% ایکسپورټ کوالټي دی پاکستان کې هم تاسو ایکسپورټ کوالټي ملويږي او دویم شی کوم دی هغه هني شلجیت دی هني شلجیت کومه هني پیور هني دی اشوګندا دی زعفران دی شلجیت دی دغه پکې مو مکس کړي دي دریم څه کوم دی هغه شلجیت ګمیز دی شلجیت ګمیز کې پیور شلجیت پاوډر دی هغه یو داسې ګمیز فارم کې انټروډیوس کړي دي مارکیټ کې ډېر زیات بینیفټس دي او دا به تاسو ته پاکستان کې کوم سټي کې چاته پکار وي پری ډیلیوري دی اور آؤٹ آف کنټریز چاته پکار وي آؤٹ آف کنټریز هر کنټریز ته مو دا ډیلیوري ورکوو اور سعودیه کې چاته پکار وي سعودیه کې شباهت به یې دی او شباهت به یې تاسو رابطه کولی شئ د سعودیه کې تاسو ته هلته کې میلاویږي شکریه قدرمنو د ملګري خبرې تاسې واورېدې سعودیه والا چې سره جوبیل کېدي چې هغه نه خراب کړي نو هغه مو سره رابطه کوئ پاکستان کې څومره دي رضا به یې سره رابطه